په همدغه دوره کې په همدغه اداره کې چې دی تر ټولو نه ډېر لوبغاړي لاړه وطن یې پرېښودلو. باید دا کریډیټ هم ورکړل شي چې دغه بورډ چې دغه لوبډله دی زیاته ورسېده. تو خو یو ورځ ته خپل دغه وګوره چې هلته څه کمالونه پکې کړي دي افغانستان ای پی ایل کې. ایا دا هم د کرکټ بورډ په ناکامیو کې راتللی شي؟ افغانستان څخه میلیونونو خلکو ووتلو. ولی امین هم په کور باندې کېنو، موږ باید نظیم جار هم په کور باندې کېنو. په ډېرو مسایلو کې دوی خپل هم ملامت نه دي. دغه لوبغاړي ولې د اصغر په وخت کې مخکې نه راتللو؟ نه اوسنی د دې جوګه دي چې دغه اداره صحیح په مخ ویسي. کرکټ بورډ ته نه ده چې 100% منظم روان دي، هر څه روان دي، هیڅ مشکل نشته. په وروستیو کې د افغانستان کرکټ بورډ د دواړو مشرانو نصیب خان او میرویس اشرف موده وغځېدل او چې په د دې د مودې غځېدو سره مستقیما په ټولنیزو رسنیو کې یو ډول فشار وارد شو. بېلابېل مخکینی لوبغاړي راپاڅېد، مخکینی کارمندان راپاڅېد او په بورډ باندې مستقیما نیوکې کوي. بس په دې باندې کوو چې دغه کومه ډله چې راپورته شوې ده او دغه اوسني کوم مشران چې دي د دوی خلاف غږېږي، آیا رښتیا هم دوی په رښتینې معنا باندې دومره پاک دي که چېرته دوی ته واک ورکړل شي دوی به دغه بورډ منظم کړي؟ اوسنۍ اداره څومره منظمه روانه ده؟ په دې ټولو باندې بس کوو. خپرونه کې راسره سمسور صاحب دی، مراد صاحب دی او جلال صاحب دی، درې واړو ته ستړي مشي هم سمسور صاحب پیل وي. تاسې راته وکړئ، کله چې څوک په بورډ کې کار وکړي او هلته اوسېږي، هلته مشکلات ګوري او چوپ وي، کله چې بیا له بورډ نه راوځي، یا په ټوله کې موږ لیدلي چې د افغانانو داسې وصل دی چې په یو ځای کې څوک کار کوي هلته هر څه منظم وي، کله چې راوځي بیا فساد وي، ولې هغه وخت کې چې سړی په پوزیشن کې ولې غږ نه پورته کوي؟ سلام نصر صاحب تا ته، لیدونکو ته، مراد صاحب ته او دغه راز جلال صاحب ته. ګوره، ته چې په یوه اداره کې یو څوک اوسېږي، معلومه خبره ده چې په خپله اداره ته چې دی څوک هلته کار کوي، دی په خپله اداره باندې نیوکه نه کوي، دا خو بیخي یو معمول دی او هیڅوک به داسې تاسو پیدا نه کړي، ځکه کلته یې نیوکه وکړه، د ده په هغه اداره کې نور ځای نشته او هیڅوک دا نه غواړي چې په افغانستان کې دې له دغسې ادارې نه، لکه کرکټ بورډ چې هم ساتیری ده پکې، هم تفریح ده پکې، هم چکرې دي پکې، هم پیسې دي پکې، هیڅوک نه غواړي چې خپله دنده دې له لاسه ورکړي. ولې کله چې دنده پای عمومي، بیا له هغې وروسته رجېږي، وایي دلته دا شی وه، دلته داسې وه، دلته دا وه، نو هغه وخت کې خو تا غږ دې نه جګوري، عملاً تا دغه د دغې کارونو د مخنیوي دپاره دې څه کړي دي؟ کم از کم که غږ نه جګوي، سمه ده، د خپلې ادارې په ضد باندې څوک غږ نه جګوي، ولې عملاً تا څه کړي دي؟ استعفا وکړي چې دلته فساد ده، زه نه غواړم دلته کار وکړم. شته داسې کارونه هم شته، ولې ډېر کم. ما مخکې وویل چې په بورډ کې چکر شته، سات تیر وي د خلکو، پیسې وي پکې، شته دغه. زه کوم چارواکي چې اوس بهر د هېواد نه دي، د بورډ په هغه هلته چې دوی وه، کوم پاسپورټونه و، کوم ویزې چې ورکړل شوي، د هماغه له طریقه دوی بهر کې دي. ما ویلي چې په بورډ کې امتیازات ډېر زیات دي، دغه امتیازات هیڅوک نه غواړي چې په هغې وخت کې له لاسه ورکړي، خو کله چې له لاسه ووځي، له هغې وروسته بیا خوله خلاصېږي، وایي چې دلته دا وه، دلته دا وه، دلته داسې دي، دلته دا دي. ولې سړی ترې نه پوښتنه وکړي چې ته چې په خپل وخت کې هغلته وې او دغومره وخت هلته تېر کړو، تا د دغې کارونو د مخنیوي دپاره څه کړي دي، څه یو لاسته راوړنه درته وکړه، نو بیا به حیران پاتې شي. ولې نیوکه اسانه ده، ولې خپل عمل چې څنګه دوی دې خلکو کتلی دی، نو دا جلا خبر ده چې اوس څه وایي. او مراد صاحب، په دې به هم غږېږو چې اوسني مشران څومره په خپلو کارونو کې ښه دي، څومره کوم ځایونو کې غلطۍ نه لري او څه کول پکار دي، دې ته راځو. خو که پایله لومړی راته دا ووایي چې کرکلیټ سره چې کوم خبرونه دي، شفیق سانکزیا بیا راغلی، هغه څوک چې له دې وړاندې په بورډ کې په بېلابېلو دندو پاتې شوی، دغه راز اصغر افغان چې لوبډل مشر پاتې شوی، لوبغاړی پاتې شوی، شراغام کار دی، ځینې نور لوبغاړي لوبغاړي مخکېنۍ، که زه د عبدالله مزاري نوم یاد کوم، ځینې نور، دا ټول یو ځای شوي دي، یو بانډ جوړ کړی دی، غواړي چې اوسنۍ اداره ړنګه کړي او دوی راشي واک ته. دغه کوم کسان چې دي، دا په دې ارزي چې بورډ ته دې راشي، دوی به هغه څه وکړي کوم چې اوس روان دي، د کوم فساد په اړه چې دوی غږېږي، دغه فساد به دوی بند کړی شي، یا دوی په خپل وخت کې څنګه تیر شوي دي، څنګه ډول خلک وو؟ مننه نصرت صاحب، سلامونه تاسو ته، سمسور صاحب ته، جلال صاحب ته، زموږ ټولو قدرمنو لیدونکو ته. تاسو چې دا کوم اشخاص یاد کړئ، یا کوم نومونه مو چې واخیستل، دا اول ځل نه دی چې داخل د کرکټ بورډ یا بیرون د کرکټ بورډ څخه چې دی بانډونه جوړېږي، ډلې جوړېږي، کوشش کوي چې یو بل مات کړي او یو د بل څخه چوکۍ ونیسي. یعنی دا اوس چې کرکټ بورډ کې کوم مسؤلین ناست دي، دوی یو بانډ دی، دوی یو ډله ده، دوی بې ډلې خلک نه دي، دوی بې سپورټ او داسې خلک نه دي چې دوی بیک اپ نه لري. او همدغسې بیرون هم چې څوک دغه کوشش کوي، مخکې هم موږ تاسو لیدلي وو، عزیزالله فضلي، همدغسې شفیق ستانکزي بار بار،
د اصغر افغان چې دغه معلومات ما سره خپل هم دقیق دی، موږ تاسو په بار بار غږیدلی یاست. مخکېنی وختونو کې دوی کوشش کړی دی چې د ادارې دغه چوکۍ ونیسي. یو وخت کې درې ډلې وې، بیا هغه دوه ډلې یو ځای شولې تر څو د کرکټ بورډ د اوسنۍ ډله ماته کړي او د دوی پر ځای باندې راشي. که زه د شفیق ستانکزي نه وایم، شفیق ستانکزي چې دی د افغانستان په کرکټ بورډ کې شاید یوازینی کسی چې زه ورته د کنزلمار لقب ورکولی شم، هغه چې دی د دې وړتیا نه لرله چې تا سره بحث وکړي، تا سره استدلال او په دلایلو خبرې وکړي. ډېر یو مغرور او کبرجن انسان و، او تر څنګ یې چې دی یو کنزلمار انسان و چې ډېری ثبوتونه یې شته دی، او څوک یې چې دی نږدې نه پېژني چې چا ورسره یو دوه ورځې سلام کلام هم کړی وي، هغه ته به معلومات وي. شفیق ستانکزي چې په خپل وخت کې هم څه کړي دي، بالا ستونزې لرلې، ډېری ستونزې لرلې، ډېری دوسیې وې، او تر د دې تر څنګ چې دی یو څه خلک هم وو چې د هغه له وجې چې دی هغه نور خلک ورسره هم بدنام شول. که د اصغر په اړه باندې زه وایم، اصغر افغان چې دی د افغانستان د ملي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی دی، اصغر افغان چې دی کیپټن پاتې شوی، خو ده چې په کیپټنسي کې کوم شایان کړي او کوم ضرر او تاوان د افغانستان کرکټ ته رسولی دی، نو فکر وکړئ که دا چیرې د ټول ادارې د مسؤل په حیث باندې یا د چیرمین په حیث باندې یا د سی او په حیث باندې، خو حتماً به همدوی د خپل ګروپ نه یو دوه کسان انتخابوي چې رامخ کې شي. نو زما په نظر دا به د افغانستان کرکټ ته زیان نور هم او تاوان به نور هم زیات وي او ستونزې به ډېرې زیاتې شي. زه خپله شخصا نه د شفیق ستانکزي په راتګ باندې راضي یمه، زه نه د اصغر افغان په راتګ باندې راضي یمه. که د عبدالله مزاري وایم، داسې یو جالبه شخصیت لري چې کله به په لوبډله کې نه و، په رسنیو کې سوشل میډیا کې به دي چې دی د هغه وخت د کرکټ بورډ سی او او اجرایه رئیس، همدارنګه چې کوم د کرکټ بورډ غړي وو یا پخواني لوبغاړي، دوی به ډېر تهدیدول او په بد نوم باندې به یادونه ته شفیق ستانکزي ده چې دی سور برګر او داسې ډېر الفاظ کارول. خو بیا چې کله لوبډله کې انتخاب کړو، کله بیا کوم کیمپ کې یا وظیفه ورکړو، بیا ویل حاجي صاحبان دي الله ژوندي لري، حاجي صاحبان ماشاءالله ډېر ښه روان دي او ادارې ښه روانه کړي. نو زه فکر نه کوم که د هغې په راتګ باندې چې دی او یا د هغه په تګ په کرکټ بورډ کې خاص بدلون نه راشي، او نه ضرورت شته دی چې هغه د کرکټ بورډ برخه اوسي. زه فکر نه کوم که کومه برخه کې هغه ښه ثابت شي. همدارنګه تاسو چې دی د شراغه همکار یادونه وکړه، شراغه همکار چې دی په کرکټ بورډ کې کلونه کلونه پاتې شوی دی د ملي ټیم د مینیجر په حیث باندې، یعنی زه دا ویلی شم چې هر سړی په کرکټ بورډ کې دنده اجرا کړې ده، ستونزې لرلې، مشکلات یې لرل، د دې څخه چې دی څوک هم سترګې نشي پټولی. خو حد اقل چې هغه څوک په خپلو کړنو باندې، څوک په خپلو مشکلاتو او ستونزو باندې قانع دي، زما په نظر یو څه بهتره دي. که دوی ټولې دای د حل لاره نه ده چې دوی ډله ډله بازیانې جوړې کړي، که نن تاسو د دوی په خلاف ډله جوړوئ، سبا ستاسو په خلاف بله ډله راپاسېږي، همدغه چې مسؤولین چې د ادارې نه خوښ وو، سبا دوی ستا په خلاف باندې تخریب کوي، ستا په خلاف باندې ډله او ګروپ جوړوي، نو دای د حل لاره نه ده چې یوه ډله بله ډله ماته کړي او راشي. د کرکټ بورډ هغه اصلي صفایي په کار ده، هغه د جړلې ختمول، هغه د خاینانو، هغه د فاسدینو، هغه د منافقینو، هغه د هغه جړلې ختمول په کار دي. دا یوازې په چیرمن او سی او باندې نه کیږي چې ته دا دوه مشران بدل کا ولاندې دي، هماغه زاکور او مرخوران ناز دي، واغوی دي بیا ستاټول اداره چلی، مشران دي په خپلو ګوتو باندې تعویر تعویدا په دې شکل باندې نه کیږي. هغه وخت دغه اداره سمیدلی شي چې دغه بستونو ته، دغه برخو ته چې دی تخنیکي خلک راشي، تعلیمي یافته خلک راشي، د آزاد رقابت د لارې راشي، وړ خلک راشي چې هم چې دی د تعلیم سطح جګوي، هم د کرکټ پوه سی وي، او قوي اداره کوونکي او مینجمنټ لرونکي راشي. نه یې اوسنی د دې جوګه دي چې دغه اداره صحیح په مخ ویسي، نه چې دا کوم نمونه تا واخیست او مخکې بار بار ازمایل شوي دي، کلونه کلونه ازمایل شوي دي، هغوی هم په خپل امتحان کې ناکام راغلي. نو ما لپاره دواړه ډلې ناکام دي. دغه یو صحیح پاکوالی په دې اداره کې په کار دی، او د دې خلکو هغه کموالی او د جرنې ایستل د دې خلکو په کار دي. بیا به دا د کرکټ بورډ اداره هم جوړه شي، او پخوانو لوبغاړو به هم په تخنیکي بستونو کې کار واخلو، کرکټ به هم بیا پرمختګ وکړي. جرال صاحب، که تاسې راته ووایئ چې داسې هم ویل کېږي چې بریا چې دي دا د لوبغاړو لاسته راوړنه، د بورډ لاسته راوړنه نه ګڼل کېږي، چې بورډ وایي چې افغان لوبډله تر سیمی فاینل پورې لاړه، نه دا د بورډ لاسته راوړنه نه ده. کم دا اوس موږ او تاسو د پاکستان وضعیت ته وګورو، بورډ کې ګډوډي ده، موږ او تاسې د لوبډلې دغه کوم حالت چې دی په دې باندې موږ د مثال په توګه ورکولی شو که نه؟ یو برله دا ځو کې تر څنګ په دغسې اوسنی شرایطو کې چې مثلا حالات دغسې دي، ICC تر نظارت لاندې دی د افغانستان کرکټ،
دغه سي حالاتو کې دغه سي ډله ډله بازيان او جنجالونه جوړول لکه 2019 نړیوال جام کې چې ور دغه سي جنجالونه را پیدا شو څومره ګټور دي څومره تاواني دي مننه نصرت صاحب ګورو یاول د کمې ډلې چې جوړې شوې دي یا د کرکټ بورډ خاني چارواکي سي دي کدا په دوه برخو شو یو هغه څوک دي چې تر اوسه پورې منتظر او دی ته انتظار کې ناست شي چې میرویس اشرف او د نصیب خان به دا درې کلنه دوره ختميږي او بیا د خپل ځان لدل چې موږ به پکې راځو او کدا چې دا چوکي موږ تر راځي د موږ د کوم ډل چې د پدې کې چاته وسپارل سي نو هغه خپل ګټ بم بیا موږ خوندې وي د دا خبر یعنی په درې کال کې نه کولې د درې کال کې هم دا نصیب خان او هم دا میرویس اشرف دوی چوپ ناسو منتظر و هم دې موکې ته دا نه د افغانستان د کرکټ په خاطر باندې لایو راځي نه د افغانستان د کرکټ په خاطر باندې دا کارونه کوي دا صرف خپل شخصي ګټو لپاره کوي دا شاید باید اول فرق کوسي چې دوی د خپل ګټو لپاره لګیا دي که د افغانستان کرکټ لپاره لګیا دي په دې څنګه کې ځینې نور چارواکي هم ست پخواني چارواکي زبینم واخلم حامد شینواره یعنی حامد شینواره دغه څوک چې هغه راغی د همدغه اوسنی مرشانو دغه په ځای باندې راغلو دغه درې کلنه دوره پای ته ونه رسیدل او د دې په ځای راغلو خو هغه څوک دی چې د افغانستان په کرکټ هم خبر ده د افغانستان کرکټ بورډ کې کوم حالات روان دي په هغه هم خبر ده خو هغه یعنی دا شی نه کوي چې لایو راسي خبرې وکړي زه داسې هم خبر یم چې د یعنی اوسنی کرکټ بورډ سره د پردې تر شا هم کاری هم کوي کومک هم کوي یعنی دا هغه څوک دی چې که همه چینوار هم پختلای همه اغا پسپل شخصی اقدای ور سر پاله لای سویسی نسیب خان دیما پزای راغا یا میرویس اشرف راغا دیما درای کلان دوره پورا نسو او اغا تا اولید دی افغانستان کرکیت دی افغانستان دی کرکیت گتی دی افغانستان دی کرکیت آینده ور تا دغلاری شخصی گتی دوم رو تا دغلاری بل مثال ډاکټر نور محمد مراد زور کولای سم چې یعنی دغه د افغانستان کرکټ او د افغانستان کرکټ بورډ په مشکلاتو باندې خبر دی خو بیا هم د افغانستان کرکټ بورډ اوسنی حالات او طبقاتو باندې دی یعنی ته کومه هدا کوشش کی همکاري کوي خو دغه سي تخریب نه کوي او چې داخله غرازي لایو راځي او خبري کوي لدینه معلومه چې دوی ته د افغانستان کرکټ څومره مهم ده د خپل ګټي ورته څومره مهم ده او یو ځل د خپل بیک گراوند هم وګوري سي په خپل وخت کې دلته و د افغانستان کرکټ لپاره چې کړی هم دې شراغه همکار د افغانستان د ای پی ایل په غلایف کرمال دل نه د افغانستان پریمیر لیگ باندې هم خبرې کړې دي ته یو رات تخپل دغه مو غرشتال ته څه کمالونه پکې کړې دي افغانستان ای پی ایل کې او د ازغستان اگزی سی په کلا کپتانو د څه کړې دي خو دغه اوسنۍ اداره چې راغلي د داسې په کوم وخت کې راغله د افغانستان کرکټ بورډ د افغانستان کې څه کوم حالات شي دغه مشرانو ته دغه اداره وسپارل سو زه فکر کوم شي کامیاب اداره ده کامیابی په دې خاطر ورته وایلی سم چې افغانستان کرکټ بورډ په تاریخ کې یعنی دغه سي سټیبلټی نه وپکې راغلی سي یو مشر د راسي درې کاله د پاتې سي کار دی وکړي نیپوټیزم خبره کوو که تر ډېره پورې سي دغه خپلوان او دغه د نیپوټیزم هغه تر ډېره حده پورې رقم کړی ده سلیکشن باندې نیوکې ستا هغه نیوکې همیشه هغه د هندوستان په کرکټ بورډ کې هم ستا هغه دی پاکستان هم د نړۍ په هر کرکټ بورډ کې خو سلیکشن یې تر ډېره پورې کړی ده که زه یو مثال ورکړم افغان ټایګر په سوشل میډیا کې کوم پیج دغه فکر نه کوم چې تر ننه پورې د سلیکشن څخه خوشحاله خو د همدې وروستي سلیکشن څخه یعنی چې افغان ټایګر هم خوشحاله ده نو تر ډېره پورې ویلی سو سلیکشن یې کړی ده په ډېرو برخو کې انډر 19 ته تاسو که وګورئ چې هغه څومره کړی ده الف لوبډله وګورو ایمرجنګ لوبډله وګورو دغو لوبډلو ته سیدی څومره هغه اکسپوژر برابروي سیریزونه برابروي دا هغه څه دي چې سید چې تا مخکې اشاره وکړه چې لوبغاړي د کوم پرفارمنس کوي هغه کریډټ باید لوبغاړو ته ورکړل شي خو همدغه لوبغاړي راوستي چا دي دغو لوبغاړو ته زمینه چا برابره کړې ده دغه لوبغاړي ولې د اصغر وخت کې مخکې نه راتللو دغه لوبغاړي ولې د پخواني چارواکو وخت کې نه راتللو همدغه لوبغاړي رحمان الله ګربز او ابراهیم ځدران سي ته اوپننګ پیر ده او نړیوال جامونو کې هغه دغه ما یو ریکارډ کټل سي ډیر سلیز 100 پرناشپ کړی د درېم څلورم نمبر باندې دوی خو هم دغه لوبغاړي هم دغه ابراهیم صدران هم دغه رحمن الله ګربس په ای پی ایل کې په ومو پاتم پوزیشن باندې لوبیدلو دا لوبغاړي ولې په وخت کې نه رمخته کېدل خو دغه ټول کریډټ بیا هم چې هم دغه ادارې ته مشکلات ست پکې مشکلات د هندستان کرکټ بورډ کې ست په غټو غټو کرکټ بورډو کې ست خو په اوسنۍ حالت کې زه فکر کوم همدغه کرکټ بورډ همدغه چارواکو ته باید فل کریډټ ورکول شي.
سمسور چې ولی بورډ واړی چې پلوی لاس باندې دغه شان ته کیسې ورپسې شروع شي، په ټولنیزو رسنیو کې ورپسې کمپین شروع شي، د لوبغاړو په انتخاب کې دوی پسې خبرې کېږي بعضې وخت، ځکه لږ لاړ شم دغه د ټیسټ سکواډ ته چې د نیوزیلینډ خلاف څوک وټاکل شو، موږ تاسې لیدل چې د دوی چې کومه تمریناتي کې هم دپاره داسې لوبغاړي ټاکلي وو چې په 2019 کال کې دوی اخر ځل لپاره فرسټ کلاس کړی وو، خو بیا هم دوی اچولي وو. څه وایي بورډ سمه ده چې په ځینو مسایلو کې حق وي، په ډېرو مسایلو کې دوی خپل هم ملامت نه دي. گوری نظرات صاحب هیڅوک هم پاک نه دی، مخکې مراد صاحب هم اشاره وکړه، جلال صاحب هم کرکټ بورډ ته نه ده چې 100% منظم روان دي، هر څه ټټ روان دي، هیڅ مشکل نشته. که مشکلات نه منم چې مشکلات دي، ځینو مسایلو باندې چې مثلا ټول خلک غږیږي، دوی په نه پوهېږي چې دغه ځای کې موږ په غلطه یو. ګوره دوی د لوبغاړو سره په ستونزو مشکلاتو کې دي، یو لوبغاړی ترې نه ځي لیک ته، ولې دوی نشي را کنټرولولی؟ دا د دوی یو مشکل دی، ولې کنټرول نشي کړی؟ همدغه رحمان الله ګربز هغه ورځ د ایرلنډ خلاف چې وزګارو ټیسټ لوبه یې وکړه، ولې دلته لاړو ټیسټ لوبه یې ونه کړه، لاړو کربین غوره لیک ته. دغه ګلبدین او فرید ملک چې تر هغه ورځې پورې په ټیسټ لوبډله کې ځان غوښتو، ځکه چې هلته میچ فیسونه ډېر لوړ وو، هر چا غوښتو چې په ټیسټ لوبډله کې، نن چې فرسټ کلاس کې واړه واړه ماشومان ټول لوبېږي، یو نظر یې چې په فرسټ کلاس کې ولوبېږي، خو دا خو د کرکټ بورډ ځوک دی چې دوی نشي راوستلی چې راشه چې په ټیسټ کې لوبېدلې، ټیسټ دې غوښتو، ځکه چې هلته میچ فیس ډېر زیات وو، اوس نو راځه دلته هم ولوبېږه، په فرسټ کلاس کې هم در باندې لوبېدل جبري کوم. داسې نه ده چې کرکټ بورډ کې هر څه منظم دي، ټیټ دي، خو دوم خپل مشکلات لري، په لوبغاړو باندې زور نه رسیږي، نور مسایل ورته شته، واسطې زور ده، دا کیسې اوس هم شته، انډیوالیان شته. موږ تاسو ګورو چې داسې لوبغاړي چې اصلا کارکردګي نه وي، ولې بیا هم ګورو چې په یو ځای کې سر راپورته کړي، په یوه لوبډله کې موجود وي، وجه دا ده چې دوی هم داسې پوره زور نه رسیږي. مخکې جلال صاحب ویلي چې کم شوي دي، موږ ګورو اولس کسه لوبغاړي د سویلي افریقا په وړاندې اعلان شوي دي، خو که تاسو پکې وګورئ مثلا فرید ملک چې پکې اعلان شوی دی، هغه هم مخکې مراد صاحب آف د ریکارډ هغه خبره وکړه چې په لیسټیا کې دویم هایسټ وکټ ټیکر وو، نو ته خو نه شي ډراپ کولی. نو دغه اولس لوبغاړي چې اخیستل شوي په ټول که تاسو وګورئ کارکردګي به یې کړي وي حتمان، نو مشکلات لري، ولې بیا هم لوبغاړي ښه شوي دي له پخوا څخه. لوبډله مخې ته ځي، کله چې د لوبډلې ناکامي په بورډ تاوانوي، چې دغه لوبډله چې دا ناکامه شوه، وجه دا ده چې بورډ کې دلته دا مشران دي، بیا نو کله که کامیابي کې باید دا کریډیټ هم ورکړل شي چې دغه بورډ چې دغه لوبډله دی زیاته ورسېده. مشکلات شته پکې، ولې زما په نظر په داسې شرایطو کې چې استرالیا د یوې زیان یو زیان خبر کوي، دغه سویلي افریقا چې تا سره سیریز کوي، همدغه اوس خبرې روانې دي چې دو سره ولې سیریز کېږي، ځکه چې دلته د ښځو حقوق دي، دلته دا دي، دغه ټیمبابو ما دا خبره کړې ده چې زه دغه خبرې موافق یم چې ښځو حقوق باید اوسېږي. دلته په افغانستان کې وخت نا وخت د کرکټ په اړه خبرې کېږي چې یا بندېږي یا دا کېږي یا هغه کېږي، نو دغه ټولو مسایلو ته په کتو زما په نظر دې خلکو کرکټ هم ساتلی دی، هم یې پرمختګ ورکړی دی. مراد صاحب یو بله مسله چې د اوسنیو مشرانو په ناکامیو کې دوی حسابوي چې دا د دوی ناکامي ده چې د دوی نه لوبغاړي بهر ته ځي، دغه مسله به هم راته ووایي چې د ادارې د اصلاحاتو لپاره څه کول پکار دي. خو لومړی دا د لوبغاړو خبره کوم چې د دوی نه لوبغاړي بهر ته ځي، که موږ وګورو د هند غونته هیواد کې ځینې لوبغاړي چې د هند دپاره انټرنټین کړی دی، بیا ځي د کاناډا او امریکا د پاره لوبې کوي، دغه راځي که موږ وګورو د ویسټ انډیز نه ځینې لوبغاړي ځي انګلینډ ته، که د انګلینډ لوبډله را جوړه کړو، د ډېرو خو خو لوبډلو لوبغاړي په دغه لوبډله کې لوبېږي، یعنې یوازې د افغانستان نه، د نورو نړۍ لوبغاړي هم غواړي چې په یو ځای کې کرکټ وایي چې دغه ځای کې زما د کرکټ آینده نشته، بل چېرته ځو. آیا دا هم د کرکټ بورډ په ناکامیو کې راتللی شي، او د اصلاحاتو لپاره څه کول پکار دي؟ نصرت صاحب دینه مخکې چې ستاسو د سوالونو جواب ته راشم، زه به ووایم جلال صاحب چې کوم نظر لرلو، زما په نظر دا یو طرفه قضاوت دی او شاید په ډېر حقایقو نه یې ولاړ. اوله موضوع خو داسې ده، دا اول ځل نه دی چې دغه ډله راپاسیږي او د دې ادارې د ماتولو کوشش کوي، یعنې په دې باندې موږ او تاسو خبر یو، د دې نه مخکې هم هغوی درې کلنې دورې ته صبر نه و کړی، بار بار دوی دغه کوشش کولو. ما وویل مخکې هم په خپلو خبرو کې چې اول دوه ډلې وي، بیا سره دواړه مخالفین یو ځای شول دې ادارې ته، په هغه وخت کې هم موږ ویلي وو چې دا اداره نه وي راغلي، تر ټولو چې دی بهتره شخص په هغه وخت کې موږ ته میرویس اشرف شخصا ما ته په دې ښکاره کېدو چې خپل یو لوبغاړی پاتې شوی و، د کرکټ هغه نالج و ورسره و، او ما ویل چې دا اداره به ډېر په ښه شکل مخکې ویسي. درې کاله چې دی پوره شل، درې کالو کې که هغه اوورال د میرویس اشرف لاسته راوړنې موږ وګورو، په هغه لیول نه دي، په کوم لیول چې دې ته په کار وي، د هغه دلایل زه هم لرم،
په اوس وخت کې تر ټولو نه کرکټ بورډ اداره ډیره مستقله ده، هغه په دې خاطر باندې چې په تیر دولت کې په تیر ادارو باندې چې دی سیاسي فشارونه ډیرو، د کرکټ بورډ مشران به چې راتله د سیاسي اړیکو د لارې به راتله، په ارګ کې به اړیکې ساتلې، د وزیرانو سره به ساتلې، له پارلمان سره به ساتلې، د رئیسانو سره به ساتلې، هغوی به چې کله سپورټ کړو بیا به چې کله ادارې ته راغی د هغوی خبرو ته به هم غوږ کېښودو. په دوی باندې هغه فشارونه نشته د لوبغاړو په انتخاب کې او چا ته په وظیفه ورکولو کې. تر ټولو چې دی زیات خود مختاره دوی دي، ځکه اوسني مسؤلین چې دی په کرکټ کې په اغلی ول نه مداخلت کوي، نه په اغلی ول باندې کار لري پکې، او نه چې دی په اغلی ول په دوی باندې فشارونه راوستي. نو چې کله تا سره دغه ټول صلاحیت وسی، تا سره دا ټول واکې، نو ته باید اداره په یو صحیح شکل باندې چې دی مخ په وړاندې ویسي. دوره د هغه چا تم دیدیږي چې دغه د مشکلات او د ناکامیو نه چې دی کامیابیانې زیاتې وسی. جلال صاحب انډر 19 ته چې دی اشاره وکړه، کوم انډر 19؟ زه خو ما فکر ته نه راځي، هماغه انډر 19 چې د نیپال څخه مات شو، آیا هغه انډر 19 و؟ هماغه انډر 19 چې هغه پرفارمنس مونږ ولیدلو، هماغه انډر 19 چې اوس پکې ټول د ویش او تیش کال عمرونو والا دغه کړي په لوبډله کې انتخاب کړي. تاسو هغه وختونه وګورئ، تاسو دوی خیر زه خو لرم د افغانستان، خو هغه وختونو کې مې ولید او څومره معلومات پې چا حاصل کړل. تاسو بیا د نږدې نه هم وګورئ چې وختونو کې دا هغومره فلټر سره او دا هغومره ایډیټنګ سره چې دی یو لوبغاړی د لږ نه چغې وهي چې زه د 25 نه پورته یم، دې څنګه په انډر 19 کې انتخاب ہے؟ دغه انډر 19 کې چې خلک انتخاب کړي د کم پروسې د لارې، په پکتیا کې چې په خوست کې چې دغه کمپ لګېدلې، دې کمپ کې څه وشو؟ کوم لوبغاړو پرفارمنس وکړو؟ په کوم اساس ادارا مخ کې کړل؟ تاسو اوس دغه ټیسټ لوبه کې وګورئ، څومره یو مس مینجمنت موږ لرلو، تاسو د دې ادارې دغه ضعیفوالی تاسو وګورئ، څومره مالي تاوان د افغانستان کرکټ بورډ ته ورسېدو. دا دومره وخت مصبر کړی چې د نیوزیلند سره موږ ټیسټ لوبه ولرو، هغه په دې شکل هم پای ته ورسېده. د ورلډ کپ په فاینلونو کې باران شوی، هوا خرابه شوې ده، لوبې لغوه شوې دي، په سیمی فاینل کې همداسې په نور هم خو هدا کله هغه میدان ته په کتلو چې په میدان کې کوم سہولتونه په کار دي. د باران په حالت کې دا 15 ورځې د سينو چې سر په سر دي، باران شوه دي، چلته د لوب امکانو چې بيخي تاسو مونږ وشتل شلو. دلته چې کله باران ولاړو، هغه میدان دومره لوند، دوی سره وسایل نو چې میدان وچکړی وي. دا د دوی هغه انتخاب به ډیر په فخر باندې وي چې مونږ ته د دوه میدانونو آپشن نور هم راکړي وي، او مونږ په دې خاطر نوئیډا انتخاب کړل. چا ویلي چې د دوی اپریشن مینیجر دا خبره کړې و چې د دې کنیکشن د ډیلی سره نږدې و. په دغه 2004 شکل ته وګوره، په دومره عصري ټکنالوژي کې وګوره، اوس هم سره د کنیکشن هم دی. د هندستان خو هر یو خار ته چې د پروازونه کېږي، هر یو خار ته چې دی تک ډیر اسانه، او دا یو لوبه وه. که دا مونږ په بل خار کې ترسره کړی وي، صحیح مو دا مینج کړی وي، نه به دومره په لکونه ډالر تاوان رسیدلو، او نه به د نیوزیلند غوندې یو ښه لوبډلې سره دغه لوبه پاتې کېدله. همدغسې زیاتره کړنې که مونږ د دې د وګورو په خپلو کړنو کې چې دی پاتې راغلي. زه مخکیني خلکو ته بریا په هیڅ صورت قطع نه ورکوم، که هغوی اوس د شخصي ګټو لپاره لایف راځي، که هغوی د هر مقصد لپاره لایف راځي، خو اسی چې حقایق حقایق باید ومنو. تر ټولو نه زیات ستاسو سوال همدغه دی، د لوبغاړو د وطن پرېښودل. په همدغه دوره کې، په همدغه اداره کې چې دی، تر ټولو نه ډېر لوبغاړي لاړه وطن یې پرېښودلو. په مخکیني وختونو کې دومره نتله. تاسو وګورئ، په هر ټورنمنټ کې لوبډلې د کیفیت په نوم باندې راکمې کړلې. ډېرې هغه لوبغاړي دي چې وړتیا لري، د وړتیا په اساس باید دی لوبډلو کې ځای پر ځای شي، هغوی په لوبډلو کې نه لیدل کېږي، هغوی په ټورنمنټونو کې نه لیدل کېږي. دومره لوبغاړي لاړې هېواد پرېږدو، که د هند څخه یو نیم لوبغاړی ځي، نو هلته په زرهاو په لکهاو لوبغاړي دي، هغوی ته چانس نه ورځي. تا سره په ټول افغانستان کې چې د ملي ټیم نمایندګي وکړي، ټول هغه وړ لوبغاړي تا سره څو دي؟ دې خپل حساب کړه، تا سره ټول ډومېسټک سرکټ کې څو لوبغاړي دي؟ نو ته چې دوی روزنه په صحیح شکل نشي کولی، دوی ته ته زمينه سازي نشي کولی، دوی ته ښه پیسې او معاش نشي ورکولی. د هر ادارې نه تا ته ډېره بودیجه راځي، تا سره پیسې ډېرې دي اوسه. نو چې ته اوس هم دغه د لوبغاړو په روزنه کې، د دوی په سلیکشن کې ته خواله نشي راوستلی، خو دا لوبغاړي چې تا نه هېواد ته ځي، ادارې ته به ملامته کېږي، ته به ناکامېږي. په دې شپږیزه کې مونږ هغه نمونه ځینې وکاته چې د افغانستان یو فارمیټ هم نه وکړی، یو فارمیټ هم نه وکړی، پشپږیزه کې ولوبول. دغه اوس هم تاسو د فرست کلاس کوډونه وګورئ، سمسور صاحب ورته اشاره وکړله، سمسور صاحب ورته اشاره وکړه چې ګلبدین او فرید ته نن پورې ټیسټ لوبه غوښتله، نن داره په فرست کلاس کې تاته بیرته نه لوبیږي. دا د چا کمزوري ده؟ دا د ادارې کمزوري ده. رحمان الله ګربز ته نه لوبیږي، عظمت عمرزی ته نه لوبیږي، خو بیا به ځي چېرته؟ د فرست کلاس په وخت کې چې دا ساوت افریقا مې چونه خاصو، دوی به چېرته په لیګونو کې لوبیږي، یا به چکرې وهي، خپل استراحت به کوي. نو دا تر اخر کمې ورځې پورې دغه ادارې ته هیڅ د بریا ورکول نه دي په کار چې د ادارې کرکټ پرمختګ ته وړي. کرکټ نور هم شاته کړی دی، په دې اداره کې فساد شته دی، په دې اداره کې خیانت شته دی، د سلیکشن په برخه کې شته. دغه یو ټیم چې دوی ښه انتخاب کړي، او ټول خلک په لزان نه خوشاله کې، صرف هغه ته مګوري په پټو سترګو باندې چې دوی دغه یو سلیکشن خو کوزه. په دې پوهیږم چې په یو هیواد کې هم
څوک د سلیکشن څخه راځي نه دي، خو هغه هیوادونو کې وګوري څومره کرکټ دی، څومره لوبغاړي دي. تا سره ټوټل څو لوبغاړي دي؟ تا خو د ملي ټیم هغه سرکټ او هغه ورلډ لوبغاړي تا ته د پرفارمنس په اساس باندې معلوم دي. دغه اوس په لوبډله کې هم تا ښه سلیکشن شوی نسبتا نورو ټیمونو ته. ما زه خپله په دې باندې قناعت لرم، دا منم چې دا تر ټولو بهتره سلیکشن شوی. خو یاد وساتئ چې بل سیریز راغی، د دې نه مخکې د ټیسټ سلیکشن سره کم کړی و. څومره ضعیف او شرمېدلی سلیکشن یې په ټیسټ کرکټ کې درته وکړو، او هغه لوبه چې کله لغو شه د هغې په خاطر یې موږ او تاسو کرکټ بورډ همیشه لیدلی چې کله یو برخه مرداره کړي، یو برخه خرابه کړي، بې راځي بېرته داسې یو کار کوي چې د خلکو هغه فکر له ځان څخه واړئ. خو دا اخر تر کومې ورځې پورې نصر صاحب که زه د اصلاحاتو لپاره وایم چې د اصلاحاتو لپاره څه کول پکار دي، زه بیا هم خپله خبره تکراروم چې یوازې د مشرانو په بدلېدو باندې چې دی اصلاحات نه راځي. په دغه ادارې ته قوي خلک چې د دولت سپورټ او حمایت ورسره هم وي، لکه دا اوس چې ورسره دی، او د دې تر څنګ چې دی هغه وړ خلک راشي، پاک خلک راشي. چې مخکې جلال صاحب د دوو نومونو یادونه وکړه، خیر اوس خو هغوی نشته دی په وطن کې، کامید شینواری دی او همدغسې ډاکټر صاحب مراد دی، دواړه په خپل وخت کې ډېر ښه ثابت شوي. خو که بیا موږ عزیز الله فضلي ته ځو، که بیا موږ چې دی نسیم دانش ته ځو، بیا موږ شفیق ستانکزي ته ځو، که موږ اصغر افغان ته ځو، نو دا هغه بدنام نومونه دي چې ادارې هم بدنامه کړې ده. په خپل وخت کې فساد او خیانت هم ډېر کړی دی، اداره ورسره ښه کېږي نه، نور ورسره هم خرابېږي. او یوازې په دې باندې نه کېږي، موږ باید ولیامین هم په کور باندې کېنو، موږ باید نظیم جار هم په کور باندې کېنو، موږ باید د آپریشن مینیجر منهاج راز هم په کور باندې کېنو، موږ باید مین مبارز هم په کور باندې کېنو، موږ باید احمد شام په کور باندې کېنو. د دوی هغه ټول ګروپ موږ اول رئیس احمد صاحب باید په کور باندې کېنو، د دوی هغه ټوله ډله ماته کړو، ټول ګروپ مات کړو، صحیح پاکه اداره راول، بیا د اداره پرمختګ کولی شي. جلال صاحب همدا پښتنه تا نه هم کوم لنډ میرا لوي چې که اصلاحات راځي د کوم ځای نه باید شروع وشي؟ اول خزه دا وایم نصرت صاحب چې دا بس داسې بس نه اوسې د افغانستان اوسني مشرانو په لاسته راوړنو باندې بس اوسې، یا د په کوم ځای کې ناکامه دي په هغه باندې بس اوسې. دا بس لاول داسې بس چې مقایسوي بس چې کوم پخواني دغه دي مشران پاتې شي، کوم اوسنۍ د دې هغه مقایسه وکړو، ځکه هغوی راوچل شوي دي، هغوی انتقادونه کوي. که چېرته مقایسې ته وګورو نو د هغوی بیکګراوند، د دې بیکګراوند کې د هغو نه سل چنده کامیابه هم دي او سل چنده هغوی نه پاک هم دي. دا یوه ښکاره خبره ده. نور سمسور صاحب ویلي چې کوم انډر 19، زه به همدغه د انډر 19 دروښیم چې اوس په ملي لوبډله کې تا اسحاق لوبېږي، دا چا انډر 19 نه راغی؟ همدغه ننګیال خروټی کوم وخت کې راغی؟ همدغه الله محمد غزنفر کوم وخت کې راغی؟ او دغسې ډېر نور مثالونه شته دي. بیا هم وایم که چېرته دا بس په د اوسني کرکټ په لاسته راوړنو یا په دغه ناکامیو باندې وای، ډېرې خبرې شته چې په هغه باندې موږ بس وکړو چې مشکلات پکې ډېر دي. خو دلته مقایسوي بس نو ښه داسې دا روښانه وي چې دغه کرکټ بورډ یا کوم خلک چې اوس راجګ شوي دي، دغه چارواکي تر هغوی نه ډېر کامیابه هم دي، هم د کرکټ خوالی لپاره کار کړی دا. هم جلال صاحب ډیر په خیته خبره کوي. تاسو مخکې د رحمان الله ګربز ابراهیم کریډیټ دی ادارې ته ورکو، دی ادارې نه دی راوستي، دا نه د دې ادارې لاسته راوړنه ده، د غزوانان نه دی ادارې خپل. ما مراد صاحب ما کریډیټ دوی ته نه دی ورکړی، مراد صاحب ما کریډیټ دوی ته نه دی ورکړی. هغه چم چاره واستي دی، هغه انډی مولز راوستي دی، هغه شیرغه هم کار نه دروستي، هغه بل چانه دی راوستي. انډی مولز راغلی د سلیکشن کې هم جنجال ورسره کړی دا، د هغه ما انډی مولز کله د سلیکشن کمیټې مسیرو د انډی مولز کریډیټ ته شفیق ستانکزي ته مور کوه، د انډی مول کریډیټ ته شیرغه هم کار ته مور کوه، ته بل چاته مور کوه، اصغر ستانکزي ته مور کوه، هم د ابراهیم صدرا ما دې ته نه ورکړي. جلال صاحب ما خو اول انتقاد په غوي کړی چې ځان دا هو چې ما وی چې فقہ زاوت راځي چې ته و یا ما صرف دا خبر وکړه چې په مغه ای پی ایل کې د افغانستان پریمیر لیګ کې رحمان الله ګربز ابراهیم صدران په ومو پاتم پوزیشن باندې لوبیدل، نو دا ته قضاوت وکړه چې دا څنګه ځای ته اوپنران دی او تی په ومو پاتم پوزیشن باندې لوبوي؟ تر انډر 19 ته انډی مولز راورسول، اغه نه مخکې ته انډی مولز راورسول، کله سی تعالی سره لو افغانستان پریمیر لیګ کې د دغه دغه جلال صاحب لنډو کې لا شی مغزما پښتنه چې بیخي وخت کم لرو، کله لنډو کې لا شی نصرت سي مشکلات ستدي خو د افغانستان وضعیت په کوم حالت کې د دلته افغانستان صرف لوبغاړي نه دي تللي، افغانستان څخه په هر برخه کې د افغانستان کومه سرمایه و، افغانستان څخه میلیونونو خلکو ووتلو، مشکلات په هر برخه کې دي، په هر اداره کې دي. که خبره دا ده چې همدغه چارواکي چې په کوم دغه باندې روان دي، یعنی دغه مشکلات هم پکې شته خو مثبت نکات هم ډېر دي پکې. خو به دا وي چې بحثونه صرف په دې باندې اوسي څنګه د کرکټ کې خواله راشي، که هغه پخواني چارواکي هغه باید باسونه په دیو کې سي کرکټ
په خوالي کې څنګه کومک کولای، صرف تخریب باندې نه کې سم همیش په تخریب لپاره خبري وکړو، د کرکټ د شخصي ګټو لپاره خبري وکړو. خب دا وی چې کپخانی چارواکي کومک او تاسو ټول د افغانستان د کرکټ لپاره، د افغانستان د کرکټ خوالي لپاره خبري وکړو کارو. سمسور صاحب، مراد صاحب او جرا صاحب، له تاسو ټول ډیر زه ته ونه درنو لیدونکو باس م پدې کول چې څنګه په ټولنیز رسنیو کې کوم کمپاین روان دی، څنګه چې دغه ډله روانه ده، دوی څومره په حق دي، او دغه وسنی کوم حالت چې دی، په دغه حالاتو کې دغه سی اقدام کول په کار دی او کنه دی. په دې ټولو مباحثو خو یادوم چې د دې خبرونې مالی ملاتړ کوونکي و واما ګروپ اف کمپنیز چې د شرکتونو کمپنی ده، په آی ټی زراعتي لوجستیکي په بیلابیلو برخو کې فعالیتونه کوي. تاسو ورسره یوځای شئ، دغه راز رایکوم د پروشې چې په بارستان کې شتون لري، دغه هم د پروشې ته ورشئ، د خپل ضرورت وړ توکي ترې واخلئ، په مناسب قیمت به درکړي.